باش باش صحیح ده باش صحیح. بسم الله الرحمن الرحیم. اګرانو کتونکو ډیره زیاته مننه او ډیره زیاته مینه تاسو ټولو لپاره چې تر دې دمه پورې تاسو زموږ سره زموږ ویډیو ګورئ. یا ډیره زیاته مهرباني جناب دی وخت کې زه په مری کې موجود یم او د مری ډیر زیات مزیدار موسم دی، ډیر زیات ښکلی موسم دی، هر طرف ته واورې دي ځي او ډیر زیاته مزه کوي. ډیر خلک چې کوم دی هغه راغلي دي او هغه د دغې نه مزې اخلي، چونکې واوره بیګا د شپې شوې ده او مورنینګ کې هم وشوله، یسټرډی نایټ کې ډیره زیاته واوره وشوله. ډیر زیاته مزې وکړ موږ، خو اسپیشلی ډیر زیات انجوائے کړو، اسپیشلی ما ډیر زیات انجوائے کولې چې د زړه سکون د ټینس لیست یو لایف انسان ته ملاویږي چې کله راشي. ډېر زیات بے فکری او ډېر زیات ښه محسوسیږي، ډېر زیات بیسټ محسوسیږي. نو ډېره زیاته مزه کوي اورېدونکو کتونکو، تاسو هم راتللی شئ او تاسو هم د دغه خپلې شانتي مزې چې کوم دي د دغه پلیسز نه اخیستلی شئ. تھینک یو ویری مچ شهرام خان.